Assalamu alaikum. Today our topic is about how we can open Microsoft Word document 2007 or 10. په نن ویډیو کې موږ سټډي کوو Microsoft Word document به موږ څنګه اوپن کوو. Microsoft Word document د پوره موږ سره ډیفرنٹ یعنی مختلف طریقې دي. د ټولو نه مخکې به موږ روشو سٹارټ لا هغه نه بعد آل پروګرام هغه نه بعد Microsoft Office یا نه بعد موږ سره Microsoft Office Word 2007 باندې موږ ډبل کلیک وکړو موږ سره Microsoft Word document open شي. یو طریقه دوامه طریقه موږ سره د سرچ ایریا کې موږ د خپل کیبورډ نه ویر کو وین ورډ WINWORD وین ورډ انټر موږ سره Microsoft Word document open شولو. دوی طریقې دریمه طریقه موږ سره سٹارټ سرچ کې موږ ویر کو کمانډ COMMAND کمانډ هغه نه بعد انټر دلته اوس موږ Microsoft Word document د CLI یعنی کمانډ لاین انټرفیس په بنیاد باندې موږ Microsoft Word document open کوو. د هغې پوره موږ سره طریقه د خپل کیبورډ نه موږ پریس کو سپیس د هغې نه بعد سٹارټ START start. What do you want to start? موږ اوس چې سٹارټ کوو وین ورډ WINWORD وین ورډ هغې نه بعد انټر نو موږ سره Microsoft Word document open شولو. خو په کومه طریقه موږ سره اوپن شو د CLI یعنی کمانډ په بیس باندې موږ سره اوپن شولو چې دا به موږ سره CLI یعنی کمانډ لاین انټرفیس په بیس باندې موږ Microsoft Word document اوپن کړلو. بله طریقه دوی موږ سره موږ به روشو خپل ډیسکټاپ په موږ رائټ کلیک نیو Microsoft Office Word 2007 موږ سره په سکرین په ډیسکټاپ باندې یو آیکن یو آبجیکټ رولو چې دغه ویل شي GUI یعنی ګرافیکل یوزر انټرفیس په بیس باندې موږ دا اوپن کولای شو. بله طریقه دوی موږ سره روبي شو سٹارټ لا آل پروګرام Microsoft Office هغه نه بعد دلته اوس موږ ډبل کلیک نه کوو رائټ کلیک موږ به روشي پراپرټیز کې دلته موږ سره لیکل شوی دی شارټ کټ کی مطلب دلته موږ یو شارټ کټ کی اساین کولای شو د Microsoft Word اوپن کېدو لپاره. دلته چې کوم یو شارټ کټ کی موږ ته اساین کړلو هغه په بیس باندې دی موږ بیا د چک کولای شو ایزلی اکسس کولای شو. دلته اوس زه ور کوم جی دلته مو جی ور کړلو کنټرول الټ وس اتوماتیکلی راغلو. نو دلته موږ سره د کیبورډ نه د کنټرول الټ پریس کېدو هیڅ ضرورت نشته صرف هغه الفابیټ یا هغه لیټر به ورکې چې کم مطلب ته شارټ کټ زون لا جوړول غواړي. زه په الحال دلته ډبل ور کوم هغه نه بعد اپلای اوکې نو چې کم الفابیټ یا کم لیټر ورکې هغه په بیس باندې ته Microsoft Word document ایزلی اکسس کولای شي یا اوپن کولای شي. په الحال زه دا چک کوم کلوز کوم د GUI یعنی آبجیکټ په بیس یا آیکن په بیس باندې زه دا خپل Microsoft Word document اوپن کوم. په نیکسٹ ویډیو کې انشاءالله د مونږ د Microsoft Word document environment سټډي کوو. Microsoft Word document environment کې موږ سره ډیفرنٹ ټولز ډیفرنٹ ټیبز موجوده چې غیر ریلیټډ به موږ ډیټیل څخه خبرې کوو انشاءالله.